د خزي سره هر قسمه خون چې ته الی اغستې شي سوای د کوروالی نه دې سره روجه نه ماتي. د خزي نه هر قسمه خون اغستې شي دې سره روجه نه ماتي کی سوای د سنه کوروالی نه کوروالی باندې کی. اوس به دې حدیث سره شو امید ده ان شاء الله چې خبره به واضح شي چې بس سره روجه ماتي کی بس سره نه. دا حدیث د عائشه دا کوم چې لکه سات مخ کی ویل شو وی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبل وهو صائم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکره خپل بیبی خپل کړه او هو صائم او غبد روجی په حالات کې ویباشر وهو صائم او کله به بدن خپل ولګو د خپل بیبی د بدن سره او غبد روجی په حالات کې ولكنه املككم لاربه. خدا خبره ساتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بخپل حاجت په قابو کې ساتو یا خپل عورت په قابو کې ساتو ولكنه املككم. پتا شو ټول کې شو دومره نشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان خپل حاجت په قابو کې وساتي. هغه خپل حاجت په قابو کې ساتو کنټرول کې به. دا حدیث متفق علیه دی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے واللفظ لمسلم او دا لفظ دے امام مسلم دے او پہ روایت کو سیدہ رضی فی رمضان یعنی پر رمضان کی بے اخبر بی بیان اخبر ہوئی. امام مسلم دا حدیث پہ مختلف روایت و الفاظ سر روڑی یو کی داری چی کانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلو فی رمضان. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدر رمضان پہ میشکی اخبر بی بیان اخبر ہوئی. فبعض كده سيدي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل إحدى نسائه وهو صائم. بعض بيبيان بيحكوا لولي عايشة رضان هاوي ثم تضحك بيها وبخنداشوا ولي بخنداشوا أنها هي المقبلة. زي كده دا, دا كما بيبيتي بيها دوي جاغ بيحكوا لولي ونا قد بخبلوا نبيا بدي حياة لا سيدر جيك مسكيشو. قلت لي چي بی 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 خکولا ولا واقع با در وجه پا حالت که ویوباشر و هو سای مباشرت بکو دا یوباشر اخست شوی دا بشارن سرمن تا وی سرمن تا نمانه دلت سده چی دا سری سرمن ولگی دا چا سره دا زنانه دا سرمن سره. کل دا پا مانه دا کوروالی مرازی فالآن باشروه نلت معنا د کوروالی خو دلته تی مراد کوروالی نه دی ځکه چې نور روایتونه او دلایلونه دا ښکاري چې کوروالی په دې ټیم کې څه دی حرام دی. نو دلته به د مباشرت نه مراد سی بدن لګېده د بدن سره.